دا مشال خان مرګ زمون د ټولو ثوابای او د ټولو پښتنو غم دی ځکه چې مشال د دوی د فیسبوکونو د دوی د خپلو خبرو دوی چې کومې په میډیا باندې راوستي د هغې نه دا ثابتېږي چې دوی هر څه چې کړي دي خو پس حسد او پس تنازع یې کړي دي بله زما د ورور ووی چې ملا صاحب جنازه نه کوله افسوس چې ته د پیغمبر نه هم جوړې چې څوک د یو چې دا ورته پته ده چې دا منافق دی د هغه جنازه کوي او چې تا ته پته نشته نو ته د هغه ماشوم جنازه نه کوې د ډېر افسوس سره دا خبره کوي دا غزل دی او دا لوښه پوخ چې په پچه کې د کلال شي کردار هله ملګرو د کمال شي او ډېر بچي مې د مشال په لاره تلي ډېر بچي مې د مشال په لاره تلي خو زما مشال دنیا ته به مشال شي ډېر بچي مې د مشال په لاره تلي خو زما مشال دنیا ته به مشال شي او دا یو غزل دی زما د غم ډکه کیسه جانان سل اوري زما د غم ډکه کیسه جانان سل اوري پورنم می دهر الاحزاب جانان سل اوري هر ورځ جاړم یو ژوند خور د بارود په لوګو هر ورځ جاړم یو ژوند خور د بارود په لوګو صحت حادثه جانان سل اوري نه مې سپرلی بېغمه تېر که نه اختر بیوي را نه مې سپرلی بېغمه تېر که نه اختر بیوي را دا د دردونو سلسله جانانه څه اورئ او د ګلدرې مې د اور ډکې هر چنار مې سوې د ګلدرې مې د اور ډکې هر چنار مې سوې دا سلګۍ بڑه بڑه جانانه څه اورئ او پشالیزارو کې مې کر د بوزغلې د نفرت پشالیزارو کې مې کر د بوزغلې د نفرت په هر چم مې مارکا جانانه څه اورئ او نفسي نفسي ده مولا ځان له او خان ځان له لګیا نفسي ده مولا ځان له او خان ځان له لګیا د دې وطن د فلسفه جانانه څه اورئ او چرته خويندې مې سرتوري چرته مور مې بوره چرته خويندې مې سرتوري چرته مور مې بوره د بچي غم جوړه پرده جانانه څه اورئ او سلګۍ په کومکي ملا بابا همسا ته جړل سلګۍ په کومکي ملا بابا همسا ته جړل د پښتونخوا مې ننداره جانانه څه اورئ او نه مې حجره نه مې ګودر نه پوهنتون محفوظ دی نه مې حجره نه مې ګودر نه پوهنتون محفوظ دی بیا د سهار هر مصره جانان څه اورئ